دا ظالمان چې موږ په دار یاروي موږ ته د یار د زلفو تار ښکاري موږ یې د ژوند د سپرلي نښې ګڼو چاته به ګل چاته به خار ښکاري د پښتنو د کلتوري ټولنې د مشر محمد شیرین ګردیوال څخه هیله کوو چې راشي او د پښتنو د کلتوري ټولنې لخوا پیغام تاسو ته واوروي. درنو میلمنو، خوږو وطنوالو او عزتمندو پښتنو، مخکې د دې نه چې زه دا خپل پیغام وایم، دا شاته چې کوم ملګري ناست دي او دا د حجرې مجلس کوي دا به مهرباني وکړي لږ دا د حجرې مجلس بس کوي او دلته چې دا څوک خبرې کوي دې ته غوږ کېدی. دویم دا زموږ ماشومان چې کوم دي دا به مهرباني وکړي او لږ به چپ شي، که نه چپ کېږي بیا ټول ټولومه په موټر کې اچوم او بېرته ټول خپلو کورونو ته وړم. ګورئ د پښتنو د ټولنیز ولسوالیز ګوند مشر ښاغلی ډاکټر کبیر ستوري ته د مینې او خلوص نه ډک سلامونه. دا چې د پښتنو ټولنیز ولسوالیز ګوند د دوهم ځل لپاره سږ کال د نومبر په 12مه نیټه د پښتنو د یووالي ورځ نمانځي زموږ لپاره د خوشحالۍ او د افتخار ځای دی. خدای دې دې ګوند ته نور هم توفیق او توان ورکړي چې په دې لاره کې د پښتنو د ازادۍ او سوکالۍ لپاره خپلې هلې ځلې لا پسې ګړندی کړي. د پښتنو د کلتوري ټولنې لخوا نه تاسو او ستاسو د ګوند د مشرانو د جرګې ټولو مشرانو او درنو غړو او خوشبینانو ته په دې لاره کې پوره بریالیتوب او سرلوړي غواړم. السلام علیکم.